بسم الرحمن الرحیم السلام علیکم گرانو ملګرو چار صدینوم الحمدلله په پاکستان کې نه پېښی کنه په ټوله دنیا کې خلک پیژني چې د نامور خلک پیدا کړی دي او د پښتنو ژبې په خدمت کې تاسو به یو نوم اوریدلی چارځه کې علاقه د کلیاس او د کلیاس بابا په وجه کې ناس یو دا غین وسی دی عارف الله صاحب نو دا غی د پښتو ژبې د خدمت او د محبت یو جلک تاسو ته خیمه هغه به تاسو ته یو خپل یو نظم وړاندې کوي دا ووري بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه ابی جان صاحب تاسو د مینې چې تاسو د دونه لری نه تاسو کھړو کو او بس الله تعالی تاسو له تاسو په دې راتک باندې اجر درکې مهرباني تاسو او د مینوالو په فرمایش باندې یو سو شیرونه چې ما ټول عمر د پښتو پښتون او پښتونواله پښتون په نوم تیر کړی دي نو تاسو نظر کوم مرګرو یو سو منظوم ټکی می شیر کړی دي اداسې دي چې عنوان دی خواږه جواب خواږه مور لا اوسم ستا خودل پښتو وایم خواږه مور لا اوسم ستا خودل پښتو وایم ستا مینه کې پښاتو کې لړل پښتو وایم زبردست او لیکې نشم لستې نشم پښتو کول خو ګران دي لیکې نشم لستې نشم پښتو کول خو ګران دي پښتون یم په رومن کې لیکلې پښتو وایم ماشاءالله زبردست مننه او شرمېږم پی یریږم ګونګې نشم په ژبه شرمېږم پی یریږم ګونګې نشم په ژبه د غیرو په محفل کې زړه کې غلی پښتو وایم او چې تندر را پریوځي نو زما په سر پریوځي چې تندر را پریوځي نو زما په سر پریوځي د غم په ورځ پیدا یم غم ځپلې پښتو وایم او دا ټیک ده چې یو قام په مورنۍ ژبه ژوندي وي ډېر ښکلی ډېر دا ټیک ده چې یو قام په مورنۍ ژبه ژوندي وي نو ولې بیا پس داسې بیله د پښتو وایم زبردست زبردست مننه د خپلې خاورې خپل اختیار ناراکه حقیقت شوه د خپلې خاورې خپل اختیار ناراکه حقیقت شوه نو اغیاره یا ساته بیا به ګټلې پښتو وایم زبردست او استاد که مې پښتون شو ډېره مننه استاد که مې پښتون شو نو بس داراله کافي ده ابی جان صاحب استاد که مې پښتون شو نو بس داراله کافي ده بچی مې وایي بیا به زه سپېزلې پښتو وایم او هر څه کې مړنی یم زه په څه د چا نه کم یم هر څه کې مړنی یم زه په څه د چا نه کم یم افسوس د چا د لاسه دا کګلې پښتو وایم او خوږه ده هم پسته ده نازنینه ده درنه ده خوږه ده هم پسته ده نازنینه ده درنه ده ډېر فخر سره دغه نازولې پښتو وایم زبردست او تاریخ نه ځان خبر کړه د پیړو راسې پښتون یم تاریخ نه ځان خبر کړه د پیړو راسې پښتون یم دا نن چې په پخو کاڼو تللې پښتو وایم او چې ژبه سپکه ورکه شي نو کام هغسې کیږي چې ژبه سپکه ورکه شي نو کام هغسې کیږي بابا تا چې درنکه زه موندلې پښتو وایم او خوب وینم چې په منځ د باباګانو کې ولاړ یم خوب وینم چې په منځ د باباګانو کې ولاړ یم زه هر بابا په شا یم ټپولې پښتو وایم او پښتون یم مننه پښتون یم په پښتو او پښتونخوا باندې ویاړېږم پښتون یم په پښتو او پښتونخوا باندې ویاړېږم هر ځای د هر چا مخ کې نازېدلې پښتو وایم او عارف وایي که مونږ د پښتو په نوم یو ځای شو عارف وایي که مونږ د پښتو په نوم یو ځای شو جنت کې به حمزه سره ښاغلي پښتو وایم ډېره مننه ډېره مننه ملګرو دا د کلیاس بابا نوسی عارف الله جان صاحب کلام تاسو واورېدو او ډیر خوندور کلام زدیل راغلی هم ما د دې شاعرونه اورېدلي وو د دې د پښتو ادب چې کومه مینه ده کوم محبت دی نو زه ول د مردان د سره رالم او زه د دې انتهایي مشکور یم چې دې خپله د پښتو په محبت کې په ژبه کې چې کوم د پښتو دپاره کوم شعرونه ویلي وو هغه تاسو سره هم شیر کړل ما سره هم شیر کړل یو جهان مننه ښاد او باد اوسئ